د کابل په شفاخانو کې دي نو په ټولو نه موږ غوښتنه کوو چې خپلې وظیفو ته دې په اطمینان باندې راسي داسې اطمینان چې د دې نظام نه مخکې کېدی شي د خویندو یو څه د ترس احساس کوو د دې نه وروسته بالکل د ترس احساس ولکوي تاسې د موږ خویندې تاسې د موږ مورګانې تاسې موږ د جامعه تاسې ته ضرورت لري په تاسې د دې ملت پیسې خرڅ شوي دي نو صرف د دې اطمینان لپاره موږ راغلي یو اخر دعوانا الحمدلله.